اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر students یم ستاسو ټیچر انجینیر کلیم الله ډایرکټر برایټ فیوچر انسټیټیوټ بټخیله ملکن نه حاضر یم ستاسو سره د لیکچر نمبر 5. لیکچر نمبر 4 کې چې کوم د ایکسل پریویس لیکچر نو پاغي کې مونږه میکسیمم مینیمم ایوریج او بیا مختلف چې کوم بلټ ان فارمولاز دي هغه مونږه په تفصیل باندې ویلو. اوس په نننی لیکچر کې دا زمونږ سره نور هم پریکټیکل فارمولا شروع شوله او هغه سمال فارمولازو. اوس دلته مونږه د دینه بالکل هغه اون فارمولوں کو استعمال کرتے ہوئے ہم ایک اپلیکیشن پورا اپلیکیشن پروگرام بنا رہے ہیں. دې لپاره زه دلته راشم دله مې دا داسې دا کلر ورکو، دا بیک ګراوند کلر ورکو، دلته مې ولا سایز ورکو او دې ته زه لیکم میگا مارټ پروګرام. اوس اول د دې پروګرام په مقصد ځان پوه کړئ. مونږ چې کله میگا مارټ ته لاړ شو، سوپر سټور ته لاړ شو، هلته ډے ټو ډے زمونږ سره مختلف آیټمز خرڅېږي. موږ په څه کوانټټي کې اخلو او د هغې څه پرایس وي نو هغه د هغې ټوټل په خپله راوباسي. که دکاندار په دې کې څه ډسکاونټ ورکول غواړي هغه راوباسي او د هغې نه بعد بیا نټ اماونټ راوباسي. نو دې دپاره زه کومه دا مې ورکو چې په کم ډیټ باندې د آیټم اخلي. د آیټم دې څه شیز د آیټم پرایس څه دی، په څونه کوانټټي کې اخلو. ټوټل څونه راغی، دې کې موږ ډسکاونټ پرېږدو که نه پرېږدو او بیا شو نیټ اماونټ. بس فار ایگزامپل زما چې په 23/11/2021 باندې ته چې تاسو ته ما ویلو چې کله دا زه په دې کرسر باندې ودرېږم او دا ډبل کلیک کوم دا په خپله آټو ایډجسټ شي او زه آیټم اخلم پیپسي، پرایس یې دی فار ایگزامپل 95 او 7 پیپسیان اخلم. اوس چې کله د دې از ایکول ټو دې ټوټل زه راوباسم دې لپاره به از ایکول ټو ولیکم پرایس ملټیپلای کوانټټي. پرایس له به په کوانټټي کې ضرب ورکړو دا به دې زموږ سره ټوټل راوباسي. بیا د دې نه بعد چې زه په ده کې ډسکاونټ معلوموم چې یاره دا به څونه روپۍ ډسکاونټ ورکوي. دا دکاندار وایي چې یاره څوک د 100 روپو زمانه سودا وکړي 2 روپۍ به ډسکاونټ ورکوم. نو په 100 کې چې 2 ورکوي نو په 665 کې به څونه شي. د دې لپاره به از ایکول ټو ولیکو، دلته به راشو ټوټل ته ملټیپلای 2 او دا پرسنټ. نو دا چې مونږه کلیک کو دا یې ساتئ چې پرسنټ چې د شپ 5 سره راځي او ملټیپلیکیشن چې دی دا ستاسو سره په نومریک کیبورډ کې دا په خپله باندې ضرب چې کوم دا سټار وال نښئ او د شفټ 8 سره هم دا راځي. از ایکول ټو چې کله پریس کوم نو 13.3 روپۍ چې دی دا په 365 روپۍ کې ډسکاونټ پرېښودو. تاسو ته پته ده چې کله دا 13.3 دا ډسکاونټ پاتې شو نو اوس په دا مونږه د 665 نه په دې وجه باندې منفي کوو چې د دې په وجه باندې به زموږ سره هغه اکچوال اماونټ چې دی هغه به په مخ ته راشي. دې لپاره زه دا از ایکول ټو کوم او چې کله از ایکول ټو کوم نو اوس په د دې ټوټل نه دا ډسکاونټ منفي کوو نو زموږ سره به د دې په وجه باندې نیټ اماونټ راوځي. زه یو پیره دا فارمولا بیا کوم is equal to price multiply quantity. دا چې مونږ انټر کو ټوټل به راشي. بیا چې کله ډسکاونټ معلومو نو ټوټل ته به راشو ضرب 2% او انټر نو دا زموږ سره ډسکاونټ پکې راغی. بیا چې کله نیټ اماونټ معلومو نو دا به د دې نه ډسکاونټ ټوټل ماینس ډسکاونټ پې کوم دا به زموږ سره نیټ اماونټ راشي. بیا چې کله دا فارمولا زه داسې کوم چې دا زه اپلیکیبل کوم
دا دویمه چې نور انټریز دا فارموله خو موږ دې لپاره کوو چې دا پروګرام را روان پروګرام چې دی زموږ سره دا اټومایزیشن طرف ته لاړ شي اټومیټک شي. د دې لپاره دا ما ډریګ کو دا یې ساتئ یو دا پلس راځي یو داسې دا پلس راځي یو دې سره په دې کارنر باندې کوم دا بلیک پلس راځي دا ما راویستو دلته مې دا راویستو. اوس زه ما چې په 23/11/2021 باندې فار ایگزامپل یو کس دی هغه ایکس واخیستله او څومره پرایس یې سو فار ایگزامپل 15 روپۍ پرایس و او 2 ډزن ایکس واخیستله 360 روپۍ شولې 7.2 پکې ډسکاونټ شو او 352 روپۍ چې دی دا به اوس دی پیبل اماونټ چې دی 352 شو لکه 352 روپۍ به اوس دی پی کوي. دا هم یاد ساتئ چې فار ایگزامپل خبر راتله 25 تاریخ باندې بیا د دکاندار دا ووایي چې چونکې ګراني ډېره زیاته ده او زه اوس په دې ځای کې ډسکاونټ چې دی هغه د 2 په ځای باندې 1% ته راولم. نو دا دلته راشو دلته به کلیک کو دا 2 به میټاو کو 1 مو لیکو او انټر به کو. اوس دلته چې ګرین کم نښه راغله دا شو که چې دا ویلیو چینج شوې ده. فار ایگزامپل دی وایي چې زه سوپ خرڅوم او په 90 روپۍ یو سوپ دی او زه 1 ډزن سوپ اخلم نو 1080 نو دلته مخکې په 2% باندې چې و نو هغه یو شانتي اماونټ راتلو. اوس چې دلته 1% شو د هغې اماونټ بدل شو نو اوس 1080 نه 10.8 لرې کړو دا 1069.20 دا زموږ سره دی ټوټل راغی. نو دا خبره ما تاسو ته مخکې هم کړې وه چې فارموله بار هغه ځي یو کم کې مختلف فارموله انټر کېږي او هغه بیا مونږه د هغې په بنیاد باندې فارموله ایډیټ کولی هم شو او بیا پکې نوي انټري هم کولی شو. دا پروګرام چې مونږ کوم بیان کو نو دا د میګا مارټ پروګرام په نوم باندې یادېږي او په دې کې مونږ د سوپر سټور دپاره د میګا مارټ دپاره دغه شانتې فارموله جوړولی شو پروګرام په دې کې جوړولی شو. امید لرم چې دا به تاسو پریکټیکیبل کړي دا به تاسو په خپله باندې زده کړي. ایکسل دی نو چونکې میتس دی نو پکار چې تاسو هر فارموله ته چې راځئ لسم شلم فارموله ته راځئ خو چې دې نه مخکې کم 19 فارموله ځي کم 9 فارموله ځي 15 فارموله ځي د دې نه مخکې چې کم فارموله شوي چې هغه تاسو هغه شانتې بیا پروسس کولی شئ. امید لرم چې دا به تاسو زده کړه کړي او دا به تاسو په خپله پریکټس کې راوستي. اوس ورکې زه خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سپارم د الله په امان.